زه د پښتو قومیت بیتو لنیارین د سرپر ساله په هست راغلو میلمانو ته هرکلی وایم او د خپلې خوښې یو ټپو وایم ستا یارانه د غنو شپول ده ستا یارانه د غنو شپول ده لکه وریښمین زړوکی ټول در پاتې شوم زمونږ یو ډېر ګران ملګری و طالب جان هغه به چې هر څه لیکل به وکړل نو بیا به ورته هغه نام نه شو خوښولی چې دا ما څه لیکلي غزل دی نظم دی هر څه دي نو بیا به هغه ولې د ځان نه نام ورکړي چې دا یو آزاده ټوکړه ده نو هغه کار ما سره هم جوړ شوی دی او سیال صاحب دپاره ندیم عامر یم زه یو شاعر یم مینه جانان خندا نفرې شراب سپرلی او چینار او خلاګانې د ژوند سو ستایم څنګه راټول کړم په غزل کې د مستۍ رنګونه زه د ښایست او د ځوانۍ رنګونه زه د خپل کلي کلیوالې لیونۍ رنګونه ورک مو د زړونو د بیخي د خوشحالۍ رنګونه ځکه هر سو د رومانیت شاعر یم ځکه د مینې محبت شاعر یم خو زه غزل د مستۍ نشم لیکی زما ګلګل پښتونستان باندې نن اور بل دی په هر یو خار په هر یو کلی لور په لور بل دی او سوات می سوځیږي سوات می سوځیږي هم باجوړ می په لمبو کې ډوب دی د غیرتی وزیرستان وجود می ټول په وینو سور وینما زه هم پښتونی ما ضمیر لرم زړه لرم نو داسې حال کې مزه څنګه په ښایست او په مستۍ باندې غزل ولیکم زړه خو مو ډېر څه غوښتل خو بهر ملګرو په دې انقلاب باندې او په دې خاوره باندې هر څه وویل او ماحول به ټول بیا غمجنېږي نو سیال صاحب ستاسو په اجازه یو رومانی غزل وایم یو کتاب ووایم زبا کی گورم جانان استاد مخرنگونا زبا کی گورم جانان استاد مخرنگونا مخت زک زیر زیر گورم چه خوبان مندکم او ترا نورک شولی زتا پس دزان نورک شون تالا ٹون دا دید پارا چه خپل زان مندکم غزل دی اختر مخدا دار چم بداتم ای نزک سپرلے نازک سپرلے سپرلے جانان دے خدای راولی چه زما زان دے هم زړګے جانان دے خدای راولی زما د زړه مړاوي غټه به ګلان بیا اوس پړی زما د زړه مړاوي غټه به ګلان بیا اوس پړی خو ګلوري نو ګلالې جانان دے خدای راولی چې می د زړه نو ورکه شویل مو دور رسیدي چې مې د زړه نه ورکې شوې له مو دوره سیدي بیرته به راشي خوشحاله جانان دې خدای راولي چې پر هرونه مې د زړه واخلي دامه ټکور چې پر هرونه مې د زړه واخلي دامه ساړه شي چې پر هرونه مې د زړه واخلي دامه ساړه شي باران باران سیلی سیلی جانان دې خدای راولي او لیونې مینه مې چې بیا کړي لیونې په زړه کې لیونے مینہ میچ بیا کڑی لیونے پزڑ کے د غټو ستر کو لیونے جانان دے خدای را ولی لیونے مینہ میچ بیا کڑی لیونے پزڑ کے د غټو ستر کو لیونے جانان دے خدای را ولی او بے قراری پد ندیم لگ ریوان لا صبح سی بے قراری پد ندیم لگ ریوان لا صبح سی خود ندیم د تسلی جانان دے خدای را ولی